हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स पर नन लेक्चर के बमंगा द एक्स्ट्रा डायफ्रैक्शन पर बारे के डिस्कशन को चिप वेस्टा वाने मंगा XRD इमेज संगविस्तेशु XRD इमेज जबल्ले कोंत के तसला पदे बाने मामूली दे यूट्यूब ने सो वीडियोस रिव्यू दर कमा चिदी गोरेखा जमुक सर नॉर्मली preparing sample for X-ray زموږ سره چې کوم هغه لیو میتھډ دی یا هغه پاوډر ډایفریکشن میتھډ دی پای کې موږ پاوډر جوړ کو په داسې ماشین کې ور واچو ایکس ریز په بمبارډ کو تاسو دا ویډیو لګو ګورئ یو شارټ اون تکي دی ویډیو کې تاسو ګورئ د یو کنټینر ټایپ دی پاره کې یو پاوډر واچو کاغه د هر شي پاوډر دی ور واچو دا به پریس کې د بارانه ټیک شو چې دا کله په پاوډر پریس شو نو دا زموږ سره هغه سیمپل تیاریږي اوس دا پاوډر کمپلیټلی په دې سټرکچر باندې بلکې په دې بل کنټینر باندې ور واچوئ او دا ستاسو سره وړو پاوډر جوړ شو دا پاوډر به ایکس رې ته کېدوئ نو ګورئ ښه وړو چې کله تاسو ایکس رې ته کېدوئ نو دی به تاسو لا یو انیمیشن درته ښیم دا هم پاوډر میتھډ دی د مسلسل پاوډر جوړئ او چې کله پاوډر جوړ شي او ایکس رې ته یې کېږدي دا هم دی وګورئ وړو دی پاوډر راواخلي د هر شي پاوډر بس په څنګه موږ لرګی کټ کوو بوره جوړه شي دغه شانتې ګټه کټ کوئ بوره به جوړه شي هغه بوره راواخلئ او دې ته اوس وګورئ وړو دا پاوډر ایښودی دی دې سیټ نه په ایکس رې بمبارډ شوی دی انګل ته وګورئ 39 انګل دی فرض کوئ ویولینت یې دغه راځي چې ته انګل چینج کړې نو دا چینج کیږي د دې دواړو په منځ کې لیر په منځ کې که ته سپیس سیوا کوې که نه نو هم دا انګل افیکټ کیږي نو دا خو ایکسپریمنټل میتھډ دی ټیک شو موږ دا ایکسپریمنټل میتھډ کو سیچل کوو دی په دې ویسټا باندې کالکولیټ کوو ما راواغستو فار ایگزامپل څه شی ما چې اوس په دې تیر لیکچر کې کار کوو MOS2 دا ما MOS2 راواغستو ټیک شو بلکې زه به یو سمپل کار وکم ما لاست ټایم چې کوم ایمیج جوړ کړی و په لیکچر 2 کې غالبا هغه NaHCO3 ایمیج و NaHCO3 अब زه وګورم چې کوم یو دی زما په خیال دا دی ښه وړو دا ایمیج ما جوړ کړی و هغې کې بانډز نو جوړ کړي په دې کې تاسو بانډز جوړ کوئ جو بالکل هغه شی به جوړ شي دا ایکسټرا ایټمز د دنه کټ کوي دا یو به راواخلئ دی به سلیکټ کوئ ټیک شو او ډیلیټ دغه شانتې دې سیټ ته به هم وکړئ دا ایکسټرا ایټمز چې څومره دي که نه دا د دې نه ډیلیټ کوئ دا ایکسټرا ایټمز ټوټل ډیلیټ دا مې ته ډیلیټ کړو بي سایډ ته راشئ ایکسټرا ایټمز چې څومره دي دا ټوټل ډیلیټ کوئ چې زما سره اوریجنل یونټ سیل پاتې شي سی ټیک شو اوس دې ته ګورئ ښه وړو ډایرکټ لاړ شئ یوټیلیټیز ته یوټیلیټیز کې راشئ پاوډر ډایفریکشن پیټرن ته کنډیشن له راشئ په کنډیشن کې ویولینت کې نارملی یو ویولینت اخلئ ټیک شو اوس چې څنګه دا دې واغستو ویولینت هر څه دی بای ډیفالټ اخلي دا رفلی د ایکس رې ویولینت راځي او ډایرکټ کالکولیټ وایي چې څنګه تاسو کالکولیټ وایي او د ریفلیکشن له راشئ نو د بریګز لا مطابق تاله د 2D هغه ویلیو هم 2 تیټا ویلیو هم راویستې ده او ډسټنس بټوین لیرز هم راویستې ده او دا چې کوم د HKL دا خو هغه د لینز سپیسینګز دي هغه موږ چې ورته پلینز وایو ټیک شو نو دا هغه پلینز دي 110 دی 020 دی 120 دی ټیک شو دا هغه پلینز دي پلاټ له راشئ ټیک شو د دې پلاټ دی ماته ولې نه شو کوي ماته پلاټ نه شو کوي زه به بیا ټرای کوم یوټیلیټیز پاوډر ډایفریکشن دا دی پلاټ یې راته شو کو ښه اوس دې پلاټ ته وګورئ ښه وړو داسې کار کوو چې د ایکسپریمنټ پلاټ رالو زه به ولیکم ما آلریډي اوس دې سرچ کړی و NaHCO3 او د هغې XRD ایمیج ښه دا د هغې XRD ایمیج راغی دا به زه کلیک کم دا زما سره یو ریسرچ پیپر دی چې په ریسرچ کیټ باندې دی
ټیک شو. ویو پبلیکیشن، زه به هغه غونډ ریسرچ پیپر اوپن کړم، هغه د سپریشن اف میتین ایر ایکسپلوژن یا جیټ ډریون او پاوډر. دا زما سره اوریجنل ریسرچ پیپر دی، زه به بیک لاړ شم هغه ایمیج له. دا زما سره ایمیج دی، ګورئ ښه وړو د NaHCO3 XRD ایمیج دی، دا XRD انالیسیس اف NaHCO3. اوس دې ته وګورئ، که تاسو وګورئ 10 دی 20 دی، نو د دې 20 خواته دا پیک ډېر براتلی دی. نو زه د XRD په دې ایمیج کې دی وګورم، دې ته وګورئ زموږ سره د 20 په خوا کې هغه ایمیج ډېر براتلی دی. ټیک شو. دې خوا راشئ، په دې 30 باندې دا پیک ډېر په بره باندې تللی دی. نو تاسو دلته کې راشئ، نو دی هم په 30 باندې پیک براتلی دی. دغه شان دی که فرض که تاسو واپس دې له راشئ، نو په دې 35 او په دې 40 دا پیکس براتلی دي. نو تاسو په دې کې وګورئ، نو په دې 35 او په دې 40 دا پیکس براتلی. نو دا ایمیج بالکل د تیوریټیکل ریزلټ سره ایکسپریمنټل ریزلټ سره میچینګ کوي. دغه شانتي که فرض کا دی به زه کټ کړمه، زه به بیا دې له لاړ شم، زه به MOS2 اخلم، زه به یوټیلیټیز ته لاړ شم، پاوډر ډیفریکشن ته به لاړ شم، کنډیشنز له به لاړ شم، یو ویولینت به واخلم او دی به زه کالکولیټ کړم. نو زما سره دا ټیبل دی جنریټ کو او زه به پلاټ وم، دی پلاټ رالل. اوس راشئ د دغې MOS2 ایمیج ګورو، دا ما سرچ کړو MOS2، دا مولبډینم ډای سلفاید دی او د XRD ایمیج دی ښه، XRD ایکس ری ډایفریکشن. دا XRD ایمیج تاسو راوالئ، زه به دا راوالم، په دې باندې دی باقاعده کمپیریزن کړی. که دې ته تاسو وګورئ، دا زموږ سره XRD ایمیج دی د بلک XRD ډایفریکشن اف MOS2 لیر. دې ته وګورئ، وړو دی تللی دی د دې 40 خواته، د دې 30 خواته هم یو پیک دی او د دې 40 خواته هم یو پیک دی. نو زه به دا وګورم، د دې 30 خواته هم یو پیک دا دی او د دې 40 خواته هم یو پیک دی. ټیک شو. بلکې تقریبا څه لږ ډیفرنس پکې خیر ایکسپریمنټل او تیوریټیکل ریزلټ کې په 60 بیا او د 60 خواته هم پیک شته. نو که تاسو وګورئ، نو د 60 خواته هم دا پیک شته. ټیک شو. نو دا بالکل تقریبا چې د ایکسپریمنټل سره میچینګ کوي. په دې 50 باندې غټ پیک دی، نو تاسو دلته وګورئ په دې 50 باندې غټ پیک دی. ټیک شو. نو دا وړو زموږ سره په ویسټا باندې د ایکس ری یا د XRD ایمیج لپاره لږ غونډه کې سیټ اپ وکړه. ټیک شو.